هر انسان لپاره هر وخت کې دا پکار ده چې هغه خپل پاک مهربانه بخښونکی رب ته لاس په دعا وي. د دعا یادونه الله رب العزت په خپل کلام کې بار بار کړې ده او د الله نه په نه غوښتلو باندې الله تعالی د انسان خفه کېږي. د انسان په زندګۍ کې د مشکلاتو د راتللو هم کله کله وجه دای سبب دای چې انسان د خپل رب غوښتنه پرېږدي. حفاظت د خدای غواړه، نعمت د خدای غواړه، برکت د خدای غواړه، هر څه د الله رب العزت نه غواړه. هم عبادت دی، هم برکت دی، هم حفاظت دی، هم مرسته امداد د خدای تعالی په دعا باندې انسان سره ملګری کېږي. دعا په هغه ځای کې تا ته لاس درکوي چېرته چې اسباب او چېرته چې دنیا تا ته جواب درکوي. ما او تا ته دا شی موجود دی چې دا کېږي او دا نه کېږي او دا فلانه ده او دا زما در وس خبره ده یا دا نه ده، فلانه یې کوئ سي نه. الله رب العزت هر څه په وس او قدرت کې دی. رب العالمین هغه ذات دی چې ضد او ضد سره جمع کړي دي پر دنیا نظر وکړه، او الله رب العزت هغه ذات دی چې هغه په ناکامۍ کې کامیابي، په کامیابۍ کې ناکامي راوستی شي. ایوب علیه السلام یادونه الله رب العزت په خپل کلام کې کړې ده. علما فرمایي ایوب علیه السلام هغه نازنین پیغمبر د الله چې الله تعالی د دنیا په لحاظ هم د آخرت په لحاظ هم په دواړو لحاظو ډیر زیات نازولی. په دنیا کې داسې شی نه و چې هغه د ایوب علیه السلام سره موجود نه و. یعنې په دې وخت کې که چېرته موږ تاسو د ایوب علیه السلام مبارک د پیژندلو لپاره د یو شي مثال ورکو نو موږ به وایو چې هغه میلیونر و، یعنې ډېر پیسهدار، ډېر اسباب لرونکي، د دنیا هر څه الله تعالی هغه ته ورکړي. بیا د الله تعالی ازمیښت په هغه باندې راغلی، الله تعالی هغه وازموي، هر څه یې واخیستل. ډېر اولاد یې ورکړی ولو، اولاد یې ولاړې وفات شو. پر ډېر مځکه د هغه فصلونه و، فصلونه یې وسوځل سول، او ډېر ژوندی دنیا یې درلودله، هغه هم مړه سوله، هغه هم ختم سوله. څوک وتښتېدل دله غرو ته، چې ډېر زیات تکلیف په بدن کې مریضي پسې پیدا سوله. نو په هغه تکلیف جن حالت کې ایوب علیه السلام الله رب العزت د صبر سره آواز په دعا وکړي. و ایوب اذ نادى ربه انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. اے الله، اے زما پاک ربه، زه تکلیف لاندې کړی یم او ته د ټولو نه ارحم الراحمین ذات یې. الہ العالمین دې په هغه امتحان او ابتلا او ازمیښت کې کامیاب کړي. دعا یې الله تعالی قبول کړه، الله تعالی صحت ورکړي، اولاد یې ورکړي، بیا یې هغه اسباب هر څه ټول ورکړل. الہ العالمین څه فرمایي؟ فاستجبنا له فکشفنا ما به من ضر واتیناه اهله. الله وی دعا موږ قبول کړله، څه چې برته مو ورکړه، دوباره تکلیف موږ نشته کی. په سورت انبیاء کې دغه یادونه ده. همدارنګه الله تعالی د زکریا علیه السلام یادونه د دعا د په خپل کلام قرآن کې کړې. زکریا علیه السلام د سکور والا ولا چې دغه اولاد نه کېدی، د سر نه واخله د زندګۍ تر پای پورې اشانډه چې ورته وایي اولاد یې نه کېږي. په هغه حالت کې زکریا علیه السلام دعا الله ته وکړله، خواست د الله نه وکړي چې سر یې کپی دی. خپل یادونه په کړې ده. ویا الله اذ نادا ربه نداء خفیه، په پټ او په ښکاره وای دا په پټ الله تعالی وای دا اواز راته وکړي، دا دعا. قال رب انی وهن العظم مني واشتعل الراس شیبا. پروردگار زما ډوکی کمزوري سوي دی، الله په سر مې د کمزوري حالت راغلی. وانی خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا. زما شزم دغه ښځه ده چې دا اولاد نه پیدا کېږي. الہ العالمین یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمه یحیی. الله تعالی وی زیری مقبول کړه په یو هلک باندې چې دا غنوم به یحیی وي. قال ربي انا يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. ای الله زما اولاد به څنګه کیږي؟ زما عمر کم عمر دی، زما غوښه زما غدا رقم د چا اولاد. قال كذلك قال ربك هو علي هين. الله تعالی ورته لم دقه شانتي بکیر لکه څنګه چې درته وایم. تاسو په خپل الله تعالی دلیل ورته ویلی دی. الله تعالی دا ما ته ډیر اسانه دی. وقد خلقتك
من قبل ولم تك شيئا تم مخکې پیدا کړی تم مخکې هیڅ هم نه وي. الله تعالی چې د دنیا ټوله پیدا کړې د خټې نه دي ورته مژلې. الله تعالی چې دا غرونه پیدا کړي دي نو ډبرې نه دي سره پیدا. دا الله تعالی وایي دا قول د امرن فانما یقول له کن فیکون. الله رب العزت غزاتی چې د یو شی د وایي چې سبا سغه کیږي. او دا رنګ الله رب العزت د یونس علیه السلام یادونه په خپل کلام کې کړې ده. فنادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. الله فاستجبنا له ونجيناه من الغم. پدری تیارو کې الله ناری کړل. یو د شپې تیار د مای د نس تیار د سمندر تیار. الله وی به اخلاص کړی دغه تکلیف اجزانو او الله تعالی وی کذلک ننجی المؤمنین. هم دغه شانتی دا یادونه الله په خپل کلام کې ولي کړی د دې انبیاو د دې په خاطر چې زما بندگان لمانم دغه شانتی دعا وغواړي. اجزانو کامیابی په ژوند کې غواړي دعا دعا دعا.